چې کم سړی زندگی د الله تعالی په دوستی کې تیر کی بیا خو هغه د الله تعالی په ضمانت کې راسي، بیا د هغې کارونه الله تعالی فرکوي، بیا د هغې د امور و حفاظت الله تعالی پر خپله ذمه باندې لري. او د دې سره سره لویه مسله دا ده، قرآن کریم وایي چې د کم چا د الله تعالی سره دوستی راسي، ولو ان اهل القرى امنوا واتقوا، کچیر یو کلی والا مومنان سی چې موږ مومنان یو او واتقوا د الله تعالی پس دوستی کی زندگی تیر کی. تیر جمعو کی ما درته ویل چې متقی انسان دا د الله تعالی دوستی. لفتحنا علیهم برکات من السماء والارض، الله تعالی وای د اسمان دروازې د برکتونو رخلاصوم او د مځک سفر دی کلی برکتونو راغورسوم. نو بیا خو د برکاتو د راتللو لویه منبع او د برکاتو د راتللو لویه ذریعه پر قوم باندې، پر کور باندې، پر خاندان باندې، پر انسان باندې، پر کلی باندې، پر وطن او پر علاقه باندې د برکاتو د راتللو لویه ذریعه د الله تعالی دوستی ده، چې قوم او د قوم خلق به زندگی د الله تعالی په دوستی کې تیروي. بیا الله تعالی وایي د مځکې او د اسمانو برکتونه زما په لاس کې دي. برکات دا د برکت لفظ، برکت څه ته وایي؟ برکت عربي لفظ دی. زما دا عقیده ده چې زموږ په ژبه کې زه د دې په ترجمه باندې نه پوهېږم چې برکت به څه ترجمه لري. عام طور برکت دا د مبارک څه دی، لکه کله چې یو سړی نکاح وکړي نو خلک ورته وایي مبارک. مبارک هم د برکت څه دی. کله چې یو سړی کور پیدا کړي نو خلک ورته وایي مبارک. کله یو سړی سره بله شادي په لاس ورسي نو خلک ورته وایي مبارک. دا ټول د برکت څه دی. لیکن د برکت د لفظ ترجمه د هغې بجای زه صرف د برکت مفهوم، د برکت مقصد بیانوم. برکت څه ته وایي؟ د برکت معنا دا ده چې کوم شی د کوم مقصد دپاره ته استعمالوي، الله تعالی دې په هغه شی باندې هغه مقصد درته کوي. پیسې د دې دپاره پیدا کوي چې زه راحت سکون پیدا کړم، الله تعالی د پیسو په ذریعه راحت سکون درکوي. او ستا په لږ محنت او ستا په لږ مشقت الله تعالی ستا ډیر ضروریات پوره کوي. دې ته ویل کېږي برکت، چې کم عمل د کم غرض دپاره کوي، د کم مقصد دپاره کوي، د هغه عمله څه دي هغه غرض پوره کېږي. او په لږ مشقت او محنت دې ډیر ضروریات سرته رسیږي. دا د برکت مفهوم دی، دا د برکت معنا ده، مقصد دی. او دا شی دا په ډیر مال او دولت باندې نه کیږي چې د سړي سره مال او دولت سره ده، لیکن دا شی د الله تعالی عطا ده چې الله تعالی په لږ کې واچي، په لږ شي د انسان ضروریات پوره کوي. او که د ډیرو سه الله تعالی پورته کې په ډیرو د سړي ضرورت نه پوره کیږي. او دا د انسان دپاره د الله تعالی د طرفه یو عطایي، دا د الله تعالی د ذاته بغیر په نورو اسبابو کې نسته. چې کوم چا ته الله تعالی برکت ورکړي بیا خو په لږ څه باندې د هغې ډیر کارونه فرایي، لیکن چې الله تعالی د زندګۍ څه برکت پورته کړي، په کروڑونو پیسو باندې به کور جوړ کړي، لیکن په هغې کور کې غریب د آرام شپه نسي تېرولی. یو ورځ یې د ورونو سره جنګي، یو ورځ یې د زامونو سره جنګي، یو ورځ خاوندو زنانه په ژبه نه سره پوهېږي. او که په هغه په ژبه سره پوه سي بیا دی ځان له خوب دله په هغه کور کې خوب نه ورځي، بیا دی ټوله شپه د خوب په ګولۍ باندې کې بیدېږي. لیکن هغه کور جوړ شوی د آرام دپاره دی، لیکن الله تعالی دغه مقصد نه کیور فرکوي. د نفقې دپاره ډیرې پیسې خرڅول، قسمه قسم خوراکي پکول، لیکن چې څکه پکې دی وای چې زار قاتل خورم. ولې د ده معده کار نه کوي؟ ولې د ده شوګر دی؟ ولې د ده بلډ پریشر دی؟ ولې د ده په وینه کې غوړ دی؟ بیا دی د دې څه خون نسي اخیستی، بیا دی څکه نسي ځین کولی. حالانکه دا ټول یې د دې دپاره راجمع کړي دي چې زه یو لذت و خوند ورباندې واخلم. لیکن چې الله برکت ځینې واخیستی بیا لذت و خوند په دې شیانو کې نشته.